السلام علیکم، زه فواد بادشاه. امید کوم ستاسو ویکند ښه و. دا یو څو ورځې شوې ما ویډیو ته هم نه میلاو شوی، مې راشه اورې خپل هایکنګ وایکنګ وکړه اورې. نو انیوی نن ټاپک چې زمونږ دی هغه به یې په کریپټوګرافي باندې. ډېر زیات یو لازمي ټاپک دی او نن سبا مطلب دا دی چې دا خلک ډېر زیات یې یوز کوي. انټرنیټ چې دی هغه ډېر زیات یو وایلډ ویسټ ورته موږ وایو. پوه شوې؟ هغه داسې دی چې انفارمیشن عرضې ته تللی شي او ډېر هیکرز چې کوم دي دا څه شی وایي دی دا بیډ ګایز چې کوم دي دا په هر ګوټ کې ناست دي او دی ټرانزیکشن کوي. سو ډو اس موږ هم ټرانزیکشن کوو او دا ټرانزیکشن چې دی هغه کوم ځای هغه دا دی رانږدې شه. نو یو چې دی هغه بیا انکریپټ کېږي، بل چې دی هغه نه انکریپټ کېږي. کوم چې انکریپټ کېږي هغه د کریپټوګرافي میتھډ استعمالوي، کوم چې نه انکریپټ کېږي هغه میتھډ نه استعمالوي. نو راځئ چې موږ نن په دې باندې لږ غور وکړو. او کم آن ګډ کریپټو او بیا ګرافي که نه کریپټوګرافي چې یو ټول ورډ کې دی ویل کېږي کریپټوګرافي. پوه شوې؟ خو تاسو ولیدل چې دا کریپټو چې دی دا ما یلو کړی دی او ګرافي چې کوم دی هغه وایټ کلر کې دی. د کریپټو مطلب دا دی چې سیکرټ یا هاید یو شی تاسو بندوئ، سیکرټ کوئ یې، هغې ته هاید ویلی کېږي. هاید او سیکرټ چې هغې ته ویلی کېږي کریپټو. سوري. او ګرافي چې کوم دی نو هغه آرټ دی. ګرافکس چې ورته څوک وایي او نور هر نمونه آرټس کې چې کوم راځي هغه په ګرافکس کې. نو چې دا ټوټل یو ورلډ را جمع کې د دې نه راشي د ساینس اف سیکیور کمیونیکیشن. هر هغه کمیونیکیشن چې هغه په انټرسټډ نیټورک باندې دوه ارګنایزیشن دی یا دوه څوک یوزر دی هغه ته یو بل سره کمیونیکیشن کوي. یو په اسلام آباد کې دی، بل په افغانستان کې دی. د یو بل ملک ته د ځکه یم چې بارډر کراس کوم په ملک کې دننه هم خیر ټول یو شی دی، خو انیوی زه بارډر کراس کوم ځکه چې ټرانسمیشن ټول بدلیږي د انټرنیټو. نو په کابل کې چې کوم یو کس ناست دی او په اسلام آباد کې چې کوم کس ناست دی چې یو بل ته ایمیل لیږي یا داسې کمیونیکیشن ته یو بل سره کوي، نو دی بارډر کراس کوي آنلاین. او دا بارډر چې کراس کوي نو ښه باقاعده د دې لپاره دا کریپټوګرافي میتھډ چې کوم دی دا استعمالیږي او دا استعمال کې کوم میسج چې دی غواړي چې هغه سیکیور دی بل سایډ ته ورسي. که هغه دی بل سایډ ته سیکیور مطلب دا دی چې دا کریپټوګرافي نه وایي استعمال کړي، هغې کې بیا انکرپشن زموږ سره راځي، سایپرز دي او دا ټول دننه یو ورډز دي. په دې به موږ خیال وکړو ګپ شپ لګو او نن به پې زه ستاسو سره بحث کوم چې د دې هیسټري سره او په دې کې مسلمانانو کوم یو اعدام کړی دی، مطلب دا دی به کې څومره کانټریبیوشن کړی دی. نن سبا چې زموږ کمپیوټر چې کوم دی 0-1 بټس چې کوم دی، الګوریدم شو، نور سایبر شو، دا ټول چې دي دا د مسلمانانو نمونه دي. او دا به زه په دې باندې ګپ شپ لګوم. کېدای شي ډېرو کسانو ته پته نه وه، کېدای شي ډېرو کسانو ته به کې پته وي. دې زما ډېر زیات ټایم خراب کړی دی. خراب کړی نه دی، مطلب دا دی چې ګین کړی مې دی. په دې باندې ما تقریبا چې months up study کړي golden age of Islam. نو دا ټول په دې کې مسلمانانو داسې یو کانټریبیوشن کړی دی چې دا کریپټو چې ورته کوم وایي دا ټول زموږ ته دا ورډز چې کوم دي دا زموږ ته مسلمانانو ته طرفه راغلي دي. او په دې کې دا کانټریبیوشن دا و چې زمونږ غونډ کمپیوټر سیسټم چې نن سبا چلیږي هغه په دې باندې چلیږي. خیر باید به نور بحث کوو. خو کریپټوګرافي چې دا هغه ډېر یو لازمي دی. په دې کې دننه بیا زموږ سره جدا میتھډز دي او ورکه چې ډیفینیشن ته دی ور دننه شو دا زموږ سره ډیفینیشن دی. ښه په کریپټوګرافي کې زموږ سره بیا دی کریپټولوجي. کریپټولوجي is the science of secure communication. مطلب دا دی چې دا یو سیکیور میتھډ دی چې په دې باندې تاسو یو میسج لیږئ، هغه یو طریقه کار دی. دې ته کریپټولوجي وایي. بیا زموږ سره راځي دویم کریپټوګرافي. کریپټوګرافي هغه دی چې create messages where the meaning is hidden. مطلب دا دی چې یو میسج تاسو کریټ کوئ خو د هغې مطلب د هغې معنی چې کومه ده هغه هیډن وي، هغه چا ته پته نه لګي. او په دې به نور بحث موږ انشاءالله اوس کوو. کریپټوګرافي ډېره لازمي ده ځکه چې هسپتال شو، بینک شو، که هغه هر څه شی شو، هغه چې کم کمیونیکیشن ته یوزر سره کوي. یو ATM ماشین دی هغه اوس په صدر چوک کې پروت دی.
صدر چوک ته که صدر بازار دی I don't know باغی کې پروت دی او بینک چې کوم دی MCB بینک شو فور ایگزامپل هغه په کراچۍ کې دی اوس د MCB بینک چې دی دا کمیونیکیشن کوي د ATM ماشین ته هغه هم انکرپشن استعمالوي هغې ته AES ورته ویلی کېږي ډیس دی ډیټا سټینډرډ چې کوم دي په هغې به خیر موږ وروسته موږ بیا بحث کوو چې هغو سیمیټریک استعمالوي که ایسیمیټریک استعمالوي سیمیټریک او ایسیمیټریک که نه دا ټول دغه شانتي وکیبلریز دي په دې موږ بحث کوو د دې ډېر زیات غټ یو اهمیت دی چې دا موږ له نو چې تو as a security as a hacker as a penetration as a manager as a IT person as a everyone most importantly as a hacker or security professional you need to know cryptography د نه ده دې زما چې هیکینګ زده کومه ځکه چې بیا یو انکرپټډ میسج یا وایي یاره دا څه شی دا پکې لکه مجبه ده نه هیکر بیا خپل سر ګرایي بیا زموږ سره راځي دا کریپټوګرافي نه لاندې cryptanalysis is the science of breaking encrypted communication cryptanalysis چې کوم دی analysis پوه شوې analysis crypt analysis okay CRYPT بیا analysis نږدې کوم ښه cryptanalysis okay cryptanalysis چې کوم دی دا د cryptography چې کومه ده د breaking چې کوم دی encryption break کوي د هغې analysis کوي د هغې نه communication نه وباسي ګوري چې یاره دا communication چې دی دا secure تللی دی خو چې په دې کې څه دي اوس recently داسې یو FBI یو string غونده کې راښکړی و اسټرالیا کې او په نور ملکونو کې زما په خیال هم خو موسټلی اسټرالیا یو اپلیکیشن راښکړی و هغه انکرپټډ و هغه FBI چلوو او دا ډرګ ډیلران چې دي دا مطلب و چې که دا بل انډیویژل کمپنی ده موږ به دا حالو نو هغه ټول secure communication چې دی هغه بریک کېدو هغې ته cryptanalysis چې و هغه ناسو cryptanalysis چې کومو دی ناسو او دی به ټول communication چې دی د هغې کاربن کاپي به یې اخسته بل داسې همې چې انفارمیشن چې دی اوس رشا شو هغه یو کیوبا ته انفارمیشن لیږي نو دا انټرنیټ په تھرو باندې ځي نو که US دا انفارمیشن راونیسي چې انفارمیشن دی خو دې لا بیا یو کریپټانالیسس کس پکار یې هغه بیا ګوري دا میګنیفایر راغستی ګوري چې یاره دا کوډ څه دي هغه بیا ماته یې د هغې معنی راوباسي هغه به کم مطلب میتھډ کې دي پوه شوې چې به ګوري چې یاره دا کم انکرپشن سټینډرډ دی یوز کړی دی چې د هغې موږ دا ډیکرپشن چې دی دا وکړو نو دغه شان دا کریپټانالیسس چې دی دا ډېر لازمي یو قسم لازمي رول دی دا ملکونه ډېر زیات استعمال په اسپیانیاج کې او پوه شوې دا سپای چې ورته کوم سپایګان چې کوم دي اسپیانیاج ورته مړه یو خو چې د انګلیش نه پښتو ده زه پښتو نه انګلیش ته ځي سړي هغه هر څه ګډوډ شي اوري Okay, anyway, څه ته وایي سپای ورته وایي ښه نو بل زموږ سره بیا راځي cyber is a cryptographic algorithm cyber په دې باندې وروسته موږ بحث کوو ښه cyber چې دی دا راغستی شوی دی د سیپر نه په عربۍ کې د دې ته به مخکې وي سیپر نو دې انګریزانو راواغستو سیپر او دای کو cyber په دې باندې بیا موږ وروسته ګپ لګوو سایبر هغه یو شی دی چې هغه انفارمیشن چې کوم دی هغه انکرپټډ دی جبرشي موږ د پښتو کې وایي دا چاینیز څوک نشي ریډ کولی مطلب دا دی چې تاسو به نه پوهېږئ چې دا یاره د انفارمیشن چې دا څه دي د څه شی لیکلی شوی دی بل لینګویج ته ورواړئ اوس به دې ویډیو نه مخکې ګورئ تاسو ما وخو لکه چې بیا ورته لاړ شم alrighty come on alrighty cyber right here Yeah, they were like, hey, cyber. You see cyber text? Alright. دا خیر دا باینری دی خو cyber text دي چې جبري شي هغه څوک په هغې نه پوهېږي راوړي دا باینری دی کې به ګوتې ورغواړي ما 1 and 0 ما اسان کړی اوس دلته خو دا به زه بیا رابدلوم دا باینری چې دی دا cyber کې نه راځي come on alrighty cyber مونږ وایي بیا زموږ سره راځي plain text چې کوم دی هغه clear text دی مطلب دا چې کوم چې اوس دا میسج و عام میسج چې کوم دی اوس دا لیکلي چې کوم دی ګوره لیکلي دي چې clear text is in an encrypted message دا چې دی دا plain text دی cyber text چې دی هغه encrypted message دی اوس چې تاسو ما وخو
انکرپشن چې کوم دی دا کنورټ د پلین ټیکسټ ټو سایبر ټیکسټ انکرپشن چې دا پروسس دی دا چې سایبر د پلین ټیکسټ چې کوم دی دا اولنې یعنی دا د سایبر ټیکسټ چې کنورټ شي دی ته ویل کېږي انکرپشن او ډیکرپشن چې کوم دی دا سایبر ټیکسټ چې کوم دی دا د پلین ټیکسټ ته کنورټ شي نو دی ته ویل کېږي ډیکرپشن انکرپشن ډیکرپشن پوه شئ دا قشن دی دا انکرپشن چې دی دا د سایبر ټیکسټ نه راوته دی سایبر نه راوته دی سایبر دی ته ویل کېږي نو دا زموږ سره نن ټاپک چې و په کریپټوګرافي باندې کریپټوګرافي څه شی دی او دا اوس موږ نور هم دلته راونوځو Encryption should be strong enough to be unthinkable in at least a long time break. There is a balance between the confidentiality and ability to protect data and rest in transit. مطلب دا دی چې کریپټوګرافي موږ د هغې شي لپاره استعمالوو چې د هغې انفارمیشن موږ کانفیډنشیالټي او انټیګریټي چې کومه ده هغه موږ مینټین کړو وی ساتو ورسره موږ د هغې اویلیبلیټي چې کومه ده هغه موږ میک شور چې داسې انکرپشن موږ ورنه کړو چې سبا ورځې بیا موږ ډیکرپټ کولی نه شو که نه زموږ انفارمیشن چې کوم دی هغه بیا اویلیبل نه وي نو موږ د سی آی ای ټرایډ چې کوم دی د هغې درې لیکس چې کوم دي درې خپې چې کومې دي کانفیډنشیالټي اویلیبلیټي انټیګریټي پوه شوې د دغه انټیګریټي چې دا د هر یو شی به موږ په بیلنس کې استعمالو او اویلیبلیټي چې دا هغه هم د ټولو لازمي ده نو اویلیبلیټي از امپورټنټ پوه شوې اوس بزنسونه چې کوم دي هغه اویلیبلیټي له ډېر زیات لغه ورکوي چې هر انفارمیشن د خامخا اویلیبل وي اوس حکومتونه چې کوم دي نو هغه کانفیډنشیالټي له ډېر زیات اهمیت ورکوي اورې نو دا زموږ سره چې و بایي دا و کریپټوګرافي منګه شروع اوس وکړه اورې نور خو خیر اوس موږ دې ته نوځو او ګورو به چې نور به کیسې ښه تاسو دا په یوټیوب باندې ښه باقاعده کتلی شئ په ایچ ډي باندې او که نه ویب سایټ باندې به هم اویلیبل وي ادروایز د پریزنټیشن ډاونلوډ چې کوم دی هغه به په دې لاندې ما د دې لینک په ورکړی دی پریزنټیشن نه نو تاسو دا ډاونلوډ کولی شئ او دا ما چې اوس کوم پریزنټیشن تاسو ته وښو دا تاسو بیا ځانه په خپله باندې هم رن کولی شئ